बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूर बख्श अल्हम्दुलिल्लाह शवेओ दा बख्श पतासो इस्तिआरा मजाज मुरसल मुस्तार के नाया और दरंग इस्तिआरा बिल के नाया तखील तरशी मुसर्रहा बेतबार दलब से मुस्तार असलियत भैया और तमसील दा अल्हम्दुलिल्लाह ता सुकरून पे जंदिलियो बार बार इआदे की जरूरत निश्ते इफादा वर भी दे इआदे मावे ददी पमंस के उस चिदामन ओरान दिनों पे जंदला न उस बा मुनाजरा मुंता आसानिश अल्लामा तफ्तज़ानी रहमहुल्लाह ददी कायदे दे की तमसील और इस्तिआरत तबैयत वाला सरजमा के देश लका उलाइका अला हुदन मिन रब्बिहिम की मुशब्बह बिही सले दे और फरस्ते और बागी नास्ते आ मुशब्बह किम सले दे और हिदायत ते और हिदायत बाने रवान दे आलता जानिब द मुशब्बह भी की उमूर मुतअद्दिद दलता मुतअद्दिद दलता हैत दलता हैत तशबीह और हैत बिल हैत कम अल्फाज से मुशब्बह भी की जिक्र कर पकारो मुशब्बह और अला तक जिक्र शेर न हरूफ के तबईई जका पे हिदायत बारे द पास खुसूस वली न कई और दलता अला हुदन दे लका अला जुज़ुअ नखल वे जमा शवी न सैयद से पे सवालों के ची जमा शवी दी वितासर पदी से दलील शते ची तमसील और तबईय जमा की आगे आओ जमा सर खुदा उलमाए किराम और अक़वाल दी दन तजार लाजिम अक्षरी हुई वमसल तमक्कुनहुम अला अलहुदा बिहाल मन इअतला अला अश्शैइ व रकिबहु मसल तमक्कुनहुम ददी खल्को मिसाल जिक्र शुरू तमक्कुन पर हिदायत सिरात मुस्तकीम बहान दागा चावानी चागा पशिबानी सरली कयो बिहाल मन इअतला अला अश्शैइ व रकिबहु दास को बला इबारातुल कौम की चीजें पेश कोले शमा इधर के तखय्युल में देना पे खुदा रहता हुआ है कि सवाल दिसरे ये सवाल में दारे चे दारोमदार द तमसील पर तरकीबी और दारोमदार द तबई अगबर इफरादी जमा बैनहुमा जमा बैन ضرب والنون दाम इश्काल ले दा सवाल ले अगर तविदा से तुम रगट इश्काल खोने दे तमसील खुदी तो नहीं चाहिए कि वह तरकीबी तमसील खुदी तो वही चौबा रशबी द मुतअद्दिद न माखूज है न सैयद से बोलता वही वजह शबे खुरा तरफेन न माखूज है बेचाना न बस तरकीब रह गए का न तरफेन न तमसील की तरकीब रह गए का आगे वर्तवे न कल वजर शिबे आगा माखूज तरफेन न तरफेन की ताअद्दुद नहीं दा तरफेन से चाना माखूजी पारी की शीशे ताअद्दुद आई की तरकीबी सैयद से वो तो हजरत से खनूर सन पोएगा खोपदे पेगम के खलक हुई कि मुशब्बह बिही माखूज दा मुतअद्दिद न माना है कि यौ जुज द मुशब्बह बिही द यौ जुज न माखूजी बल जुज द मुशब्बह बिही दा बल जुज न बल द बलना लिहाजा पर तरफेन किसी लिहाजा चीज मुशब्बह बिही में चदा द मुतअद्दिद न माखूज दा न द अगीम दा माना है कि वजर शिबे द मुतअद्दिद न माखूज रखम दा माना ही करो संग चे अंत तरकीबी नो दंतम शिशरा नो अल्लामा बरतवैना कला कला वजर शिबे माखूज रे तरफना او بلحاظ امر اخر بلحاظ بلحاظ امر اخر سرا دا امر اخر پکې صرف ملحوظ دی بالذات مقصود نه دی لہذا ترکیب را نه لہذا سی شی را نه یا به من ماخوذ کو د یو طرف نه خو بیا به اعتبار د تلاصق او د زموال کو نو لہذا ترکیب نشته بهر حال
قول د سید ډیر واضح او د علامه قول دا ډیر واضح نه دی دا څه سپا تخیلات شانتی مبنی ښکاري نو لهذا حکم چې نعمان معتزلی دی هغه ترجیح ورکړه مسلک د سید ته هغه کامران شو هغه ټیم کې علمي دنیا کې د هغې یو مرچه منډه ترړه او علمي ماحول کې یو ډېر عظیم نوم نو هغه نوم چونکې پښکته راغی نو فمارضا وما رحمه الله خو دې نه دا نه معلومېږي دوه خبرو ته ګورئ دوه ته نه معلومېږي یو زمونږ بعضې شراح وایي دا نعمان معتزلي په څه وجه باندې سو خافو نعمان معتزلی نو په سواجه باندې اگر دغه نه خفاو د تبتزانی نه نو ځکه فیصله وکړه دا خو چې سړی خوې کی بیا وې ما دلته خټاو یا سچې کنه براوځي کې وې زو خوایګا نو دا خبره غلطه ښکاری دي دوانو چې هغه مقرر کړي دي حکم پکاردار چې حکم خلق د حکم نه دوه خبرې غواړي چې تمام پاس کا بلوي تمام پاس کا دا کسوی ما پاس کا هغه فعل کا هغه ما پاس کا دې فعل کا دا دواړه کارونه په یو ټایم باندې راوړل کېږي ټیک شو دي دا غلطه خبره ده دغه خبره دا نه غلطه چې خلک د تزانی رحم الله ته شافعي او دغه حنفي وي نه سید حنفي له علامه شافعي مسلک درېمه دا غلطه خبره ده که په یو مسله دونه مسله کې یو سره وګړي دا په دې باندې دلالت نه کوي چې بس د مجموعي توګه دا بل غطالب دي په دې باندې دلالت دا په دې خبره باندې دلالت نه کوي مجموعي توګه باندې علامه خوشا سوار علم د فنون لوی بحر او دریا او الله قلم کې ډېر زیات زور یې دې کې دا مرایش سید قلم کې زور او د علامه عمرنا خو سید فصیح ډېر زیات بلیغ کسو فصیح کسو خبره به کوله مخاطب پیغام ترانغار او مخاطب به قائل کا نو دې د وجه دا فصاحت او بلاغت علامه جبه کې کښات لوکناتو الله تعالی ټول غزور د قلم جبه لور کړو نو قلم جبه ډېر تیز او دې بار جبه کې لښات لوکناتو خلق کو سو قسمه د چاجبه قلم والا د فاعل د چاجبه فاعل قلم نو سو معکوس نسبت لري یعنی قلم مضبوطی نو یا جبه مضبوطی یعنی پجبه خو ما خام پوری لګیای خبرې کوي او خفصي بلی کولج قلم چې ورکی بس په دې باندې خپل را روان شي بس ساتي د بیا د خبرې د قلم په جبه نشي ساده راوړي اصل خلق داسي چې هغه د ازړه لکه دیکچه او د جبه لکه چمچي او تاړوي اخدوي خیراو چته کینا دا خبره نو د زړه خبره بهر تر راوستي شي خدای د هر چا راوس خبرې نه او د الله تعالی رحم او کرم په چا باندې شي په چا نه شي تبزانی رحم الله جبه مقابله کې د قلم جبه ډیره زیاته پیدا او دا خبره د قلم د جبه مقابله کې د زبانی جبه په مناظره چې کیږي نه د په دې بل جبه کیږي د واقع په جبه نو د دې د وجه نه بداسي شي وي نو بس دې وفات شو د مناظره و دغه لک شانته تفسیر او معاص کو ولای نو عند الله وصلی الله علیه